سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته خره غلاست لمینې یوټیوب چینل څخه د افغانستان په پخواني ولسمشر حامد کرزی له سی این این سره په خپل تازه مرکه کې ویلي چې په تیر کې ټولو ښکېلو لورو په افغانستان کې ظلمونه کړي خو اوس د دې وخت دی چې طالبان د یو واقعیت په توګه ومنل شي او نړۍ ورسره سمدستي تعامل وکړي. بلوچستان کې په وسلوال برید کې دوه پاکستانی سرتیري وژل شوي. د پاکستان په بلوچستان ایالت کې په یوه وسلوال برید کې دوه امنیتي سرتیري وژل شوي دي. پوځ ویلي ترهګرو په کیټ سیمه کې په امنیتي سرتیرو برید کړی دی. د پاکستان پوځ نن د جمعې په ورځ ویلي ترهګرو د بلوچستان صوبې په کیټ سیمه کې د امنیتي ځواکونو په چک پوسته برید کړی دی. ویل شوي د ترهګرو سره په نښته کې منظر عباس چې تعلق یې د خوشاب سره دی او عبدالفتح چې تعلق یې د خدار سره دی وژل شوی دی. په سمدستي ډول د دغه برید مسؤلیت چا نه دی منلی. پوځ ویلي د پیښې وروسته د ترهګرو د لټون دپاره عملیات پیل شوي دي. په بلوچستان صوبې کې وخت په وخت دغه ډول د بدامنۍ پیښې رامنځته کیږي. پوتین ویلي د اسلام پیغمبر ته سپکاوی د بیان ازادۍ نه ده. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي د اسلام پیغمبر ته سپکاوی د بیان ازادۍ نه ده. نوموړي ویلي دا له مذهبي ازادۍ سرغړونه او د مسلمانانو په سپېڅلو احساساتو لوبې کول دي. نوموړي ویلي د اسلام پیغمبر د سپکاوی افراطیت ته لمن وهل دي. د روسیې د ټاس خبري اژانس د راپور له مخې پوتین په 2015 کال کې د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کارتونونو د خپرولو په خاطر د شارلی ابدو مجلې برید ته په اشارې ویلي چې افراطي ډلې له دې فرصته ګټه اخلي. د پان هنري ازادي نامحدوده نه ده او باید د نورو له ازادۍ څخه سرغړونه ونه شي. دوستم ویلي د دشت لیلی تاریخ به بیا تکرار کړو. له ترکیې څخه راپورونه وایي چې د ملي جنبش ګوند مشر عبدالرشید دوستم خپل یو شمېر پوځي قمندانان راټول کړي او د طالبانو د واکمنۍ خلاف یې د جګړې ژمنه ورڅخه اخیستې ده. د راپورونو په اساس په دې راټولېدنه کې ادعا کړې ده چې په دغه جګړه کې به د دشت لیلی تاریخ بیا تکرار کړي. معلومه نه ده چې دوستم به دغه ادعا شوي وسلوال فعالیتونه د خپل ګوند کاکومبل ادرس تر چتر لاندې پیل کړي. نوموړي روانه اونۍ د جمهوري نظام له سقوط وروسته په لومړي ځل د حزب وحدت ګوند د مشر محمد محقق سره د خپلې لیدنې عکسونه خپاره کړي وه. ویل کېږي چې دوستم محقق، یونس قانوني، عطا محمد نور، عبدالهادي ارغندیوال او یو شمېر نور سیاستوال د عبدالرب رسول سیاف په مشرۍ د ملي مقاومت د عالي شورا په چوکاټ کې د طالبانو پر وړاندې مقابلې ته منسجم شوي. ریاست الوزراء وایي ټول اقوام دې په ګډه د هیواد آبادۍ ته کار وکړي. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د هیواد د اهل هنود او سیکانو شورا له استادو سره لیدلی دي. مولوي عبدالکبیر په یاد لیدنه کې افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور بللی دی او زیاته کړې ده چې ټول هغه اقوام چې په دې هیواد کې ژوند کوي په امنیت کې د ژوند کولو او د دې هیواد په آبادۍ کې د برخې اخیستلو حق لري. نوموړي زیاته کړې ده چې ټول افغانان باید د یو بل ترڅنګ په درېدو او د یو او بل په همکارۍ د هیواد د آبادۍ او ښېرازۍ لپاره کار او هلې ځلې وکړي. د یادونې ده چې د تیر نظام په وروستیو کې پر هندو او سکھ افغانانو باندې تر څو خونړیو بریدونو وروسته ډېری سکانو له افغانستان څخه د وتلو لار ونیوله او له هیواده بهر کډوال شول. ازبکستان وایي غواړو افغانستان په ترانزیټي مرکز بدل کړو. ازبکستان د ترمز تورخم ریل پټلۍ په غځولو سره غواړي افغانستان په ترانزیټي مرکز بدل کړي. دا څرګندونې د افغانستان لپاره د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازي عصمت الله ایرګوشوف په حیرتان بندر کې افغانستان ته د بشري مرستو د سپارلو په موخه جوړ شوو مراسمو کې کړي. نوموړي دغه راز ویلي چې هیواد یې افغانستان سره بشري مرستو ته ژمن دی او له ترمز څخه مزار شریف، کابل، تورخم او پېښور ته د ریل پټلۍ غځولو له لارې غواړي چې افغانستان په ترانزیټي مرکز بدل کړي. په دغو مراسمو کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي وویل چې د اورګاډي د پټلۍ په ګډون به د ازبکستان په ټولو اقتصادي پروژو کې مرسته کوي. ملګری ملتونه له افغانستان سره 8 میلیارد ډالر مرسته کوي. ملګرو ملتونو ویلي چې د افغانستان د اقتصاد د غښتلي کېدو په موخه د 8 میلیارد ډالر بودیجې د چمتو کولو پلان لري. د راپورونو له مخې ملګری ملتونو د روان کال لپاره په افغانستان کې د خدماتو د وړاندې کولو او مرستې په موخه د 8 میلیارد ډالر د بودیجې پر پلان کار کوي. د دې پلان له مخې به ښوونځیو کې د ماشومانو د سالمو خوړو د کار روزګار پیدا کول، ګاونډیو ته د افغانستان د برېښنا پور تادیه او د حکومتولۍ سیستم بیا رغونه شامل دي.
د مرسته له افغانستان سره پر بشردوستانه مرستو سربیره پلان شوی ده. د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي مرستیال او د افغانستان لپاره د بشردوستانه چارو همغږي کوونکي رامز الکباروف ویلي چې افغانان زیاتو مرستو ته اړتیا لري. هغه ټینګار کړی دا سازمان نه غواړي په افغانستان کې په یو بدیل دولت واوړي، خو په ډاګه کړی یې ده چې دغه بنسټ ته د سیستمونو ملاتړ مهم نه دی. هغه ټینګار کړی دا سازمان نه غواړي په افغانستان کې په یو بدیل دولت واوړي، خو په ډاګه کړی یې ده چې دغه بنسټ ته د سیستمونو ملاتړ مهم دی، نه د تیرو دوو لسیزو د لاسته راوړنو له لاسه ورکول. د راپورونو په اساس د طالبانو تر واکمنېدو وروسته د افغانستان اقتصاد 40% لوېدلی دی. د ملګرو ملتونو په دې راپور کې راغلی چې د افغانستان نیم نفوس له لوږې سره مخامخ دی. بریتانیا او جرمنی د زرګونو نورو افغانانو د ایستلو بهیر پیلوي. د بریتانیا د کورنیو چارو وزارت اعلان کړی چې په دې هیواد کې د افغانانو د ځای پر ځای کېدو پروګرام د 2022 کال د جنورۍ په میاشت کې پیلېږي چې له مخې به یې 40,000 افغانان په بریتانیا کې میشت شي. د بریتانیا د کورنیو چارو د وزارت په اعلامیه کې راغلي هغه افغانان چې په افغانستان کې له بریتانیې سره همکاري کړې، د ډیموکراسۍ، میرمنو د حقونو بیان، ازادي او د قانون د حاکمیت دفاع کړې، او د میرمنو او نجونو پر شان هغه کسان چې په شدیده توګه د خطر سره مخ دي او د اقلیتونو ډلې او کورنیو ته یې په دې پروګرام کې لومړیتوب ورکول کېږي. د بریتانیې د کورنیو چارو د وزارت په اعلامیه کې راغلي هغه کسان چې د دې پروګرام له لارې بریتانیا ته ځي هماغه شان جدي امنیتي څېړنې ترې کېږي چې د نورو برابرو شرایطو له مخې دې هیواد ته مهاجرت کوي. بریتانیا دا اعلان په داسې حال کې کوي. جرمني هم ویلي د افغانانو د ایستلو بهیر چټکوي. د جرمني د بهرنیو چارو د نوي وزیر انالینا بایروبی ویلي چې له افغانستان څخه د زرګونو هغو افغانانو د ایستلو بهیر چټکوي چې د دې هیواد د پوځ یا حکومت سره یې په افغانستان کې کار کړی او یا یې په افغانستان کې ژوند په خطر کې دی. او وروستۍ خبر هم دا چې پاکستان 240 افغانان زندانیان تورخم کې افغان حکومت ته وسپارل. پاکستان له یو شمېر زندانونو څخه 240 افغانان چې په بېلابېلو قضیو کې بندیان شوي وو آزاد او په تورخم کې طالب چارواکو ته وسپارل شول. د ننګرهار ولایت په یوې خبر پاڼه کې راغلي دي چې یاد کسان به له ثبت او راجستر وروسته خپلو کورونو ته ولېږدول شي. طالب چارواکو د دغو کسانو د جرمونو او هویت په اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي. پاکستان په خپل قلمرو کې د افغان کډوالو پر وړاندې په غیر انساني چلند تورن دی. دغه هیواد بیا په دې اړه تورونه ردوي او وایي چې له څو لسیزو راهیسې یې میلیونونه افغانانو ته پناه ورکړې او ښه پالنه یې ورڅخه کړې ده. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه، او تر بیا خوشحاله شي. د الله په امان.